نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد زمون په دی غالیږي کې یو تنظیم دی چې دا هغه تنظیم نوم دی ملاتړ فاونډیشن د دوی طریقې کار دا دی چې کم غربا فقرا دی زمون په دی کلی کې نو د خپل وس مطابق دا غوی سره مرسته کوي د دوی سره هم داسې کسان دي چې منډه ترل وسره وهي د تنظیم والله دی الله پاک اجر عظیم ورکي الله پاک دوی له د خپل شان موافق اجر ورکي چې دوی دومره د یو انسانیت همدردی دو سره د غربا او فقرا دا فکر غم دی الله پاک زمون تمام چې دی سمر مسلمانان دی دا پکې پیدا کی خودو دا یو تپوس کړی دی ملاتړ فاونډیشن والا چې آیا مونږ له خلق زکات را کولې شي چې دغه زکات بیا مونږه په خلکو باندې تقسیمو نو په دې کې مسله دا ده چې بالکل ملاتړ فاونډیشن والا له خلق زکات ور کولې شي خو په دې کې یو څو خبرې ډېری اهمي دا کم کسان چې دوی لره د زکات پیسې ورکی نو د دې بیا دوه صورتونه دي دا کم کسان چې دوی لره زکات ورکی ک نغدي پیسې ورل ورکړي او دوته خاص کسان یاد کړل چې دا غول ورکي نو بیا به دا دوه اغه کسان ل ورکي نمبر دویم ک چرته دوی لري نغدي پیسې ورکړي چې دا ورکي خو دوته دا صراحت نه دی ویلي چې سبب واخلې وریجی وړه چی چینی نو کدی ته دا صراحت نه ویلی نو بیا په هم دو دغه سيزونه نشي اغېسته بلکې دغه پیسې به دو ورکي او کچرتا دغه کسانو ته هم پته کم کسان چې زکات ورکي چې دو په دې پیسې ورکي نه بلکې په دې باندې خوراس کاک اخلي هغه تم دا پته او دو ته سو نه وي نو بیا هم دو د پاره جایز دي خو کم کس چې زکات ورکي کاغه ته دا پته نه چې دو په دې باندې راشن اخلي ورکي او نو ورته دو څه ذکر وکي نو بیا به جایز نه نو د دې د وجې نه چې کم کسان له دو زکات اخلي نو بهتره دا ده چې دور ته دا ووایي چې دا پیسې تا مونږ له د زکات راکړي په دې باندې به مونږه راشن اخلو او دا به بیا ورکو نو بیا په دې صورت کې دا جایز دي نمبر دویم خبره دا ده چې کم کسان دې ملاتړ فاونډیشن والله زکات ورکي نو دا زکات به د دغې کس ادا شي بشرط د دې چې دو دا فقیر او مسکین ته ورسی چې هغه کس د زکات مستحقی د زکات مستحق هغه غریب سړی دی او مسکین سړی دی چې دا هغه سره د نصاب برابر مال نه وي نو بیا به د دغې کس زکات ادا شي په دې کې بله یوه اهمه خبره بعضی وخت کې په دې کې دوی ماشومانانو لکه څه اخلي یو ماشوم له پیزار اخلي یا یو ماشوم له جامع اخلي یا د زکات په حساب کې ماشوم له جامع ورکي نو په دې کې به بیا دوی ته ګوري چې دا پلاری مالدار دی او که غریب که پلاری مالدارو صاحب نصابو نو دې ماشوم سره بیا دوی د زکات په مال کې تعاون نشي کولی ځکه چې بچی چې دی د په مالدارۍ او په غربت کې د پلار تابعي که پلاری مالداري نو بچی هم مالدار حسابیږي او که پلاری غریبي نو بچی به هم غریب شماری نو دا یو څو مسلې وي د دوی متعلق لهذا ملاتړ فاونډیشن له زکات ورکول صحیح دي که دوی په دې طریقې سره کار کوي الله پاک دې د دې د مشن نور مزید طریقې ورلور کړي الله پاک دې دا د خلکو د پاره د خیر ذریعہ وګرځول کې واخر دعوانا ان الحمد لله رب دین کی بات پھیلانا صدقه جاریہ ہے ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے جزاک اللہ